ملګرو خبره خدای چې دا زه اوله دغه شکریا ادا کوم د دا ګردو چې دلته راغلي دي چې زموږ ټرک کینین آج پر یوه پیچ شو موږ اعلان کړی دی ورور ته دوی سه هړتال دی سبا هړتال نه لوډینګ بند دی یعنی زه د دا ګردو شکریا ادا کوم ملګرو مکمل لوډینګ بند دی اختیار دی نه نه اختیار کوي نه نه منی نه نه کار پلری ورور او اخر دعوا